حسب حال د تازه حالاتو کې نوې کلام دی نو وایي چې ارشاد سیلاب خو تیر شو ته یونټ دی د بجلی پورته که سیلاب خو تیر شو ته یونټ دی د بجلی پورته که او شا بلاوي خلک سر ته د سودی پورته که سیلاب خو تیر شه ته یونټ دی د بجلی پورته که او شا بلاوي خلک سر ته د سولی پورته که او څه د حالاتو په تیره سنګین سوری سوری ده څه د حالاتو په تیره سنګین سوری سوری ده پاتې سرمن د قام نه ته په دې ګرانۍ پورته که څه د حالاتو په تیره سنګین سوری سوری ده پاتې سرمن د قام نه ته په دې ګرانۍ پورته که او شوقي جانانه په ډالرو د ایمان راوړی شوقي جانانه په ډالرو د ایمان راوړی او خاورو کې خاورې شوه وقار دې د روپۍ پورته که شوقي جانانه په ډالرو د ایمان راوړی خاورو کې خاورې شوه وقار دې د روپۍ پورته که داسې حالاتو ته مو ځان په خپله ورسوو داسې حالاتو ته مو ځان په خپله ورسوو اواز به راشي چې د دې ځایه کېږدۍ پورته که داسې حالاتو ته مو ځان په خپله ورسوو اواز به راشي چې د دې ځایه کېږدۍ پورته که او خوله ژبه خپله او خبرې پې د نورو کوه خوله ژبه خپله او خبرې پې د نورو کوه لیټر د تیلو د خانیه په تادۍ پورته که خوله ژبه خپله او خبرې پې د نورو کوه لیټر د تیلو د خانیه په تادۍ پورته که او چې د خپل حق دپاره یو قدم او یو اواز شي چې د خپل حق دپاره یو قدم او یو اواز شي خدایه د قام نه دا بلا د خاموشۍ پورته که چې د خپل حق دپاره یو قدم او یو اواز شي خدایه د قام نه دا بلا د خاموشۍ پورته که نیکنامه ښکلی وخت به راشي خو په نیکه جذبه نیکنامه ښکلی وخت به راشي خو په نیکه جذبه ته خو یو نیک اواز د خپلې ورورولۍ پورته که نیکنامه ښکلی وخت به راشي خو په نیکه جذبه ته خو یو نیک اواز د خپلې ورورولۍ پورته که ډېر مخونه او ګلونه په یو رنګ دي باوراګان ځکه د ځان سره په جنګ دي دا چې ورک د خپله ځانه په ځګر زما په ماده کالې د هغه غنم رنګ دی په چکر یو ځل مدي بابا ته راشه دلته ډېر خلک ولاړ په نامو ننګ دي زمونږ کلی په دې نښو پېژندی شي چې په پولو یې شل شم په لښتو بندي خدایه ته یې روغ او جوړ ساتې خوشحاله او د نیک نام نه که خواږه پسند دی د دې او د دې وطن د دې اولس په حال باندې غمجن یم هر وخت په تماشه د خپل تالواله ګلشن یم د دې او د دې وطن د دې اولس په حال باندې غمجن یم هر وخت په تماشه د خپل تالواله ګلشن یم د دې او د دې ما خیال ضرور ولی او محبت ارزی کی عام که ما خیال د محبت او رور ولی ارزی کی عام که پدی گناه د خپل کلی د سخل کو دشمن هر وخت په تماشه د خپل تالواله ګلشن د دې او د دې وطن د دې اولس په حال باندې غمجن یم هر وخت په تماشه د خپل تالواله ګلشن یم د دې او د دې غوړګي بش او چاړه د اتفاق په ما راټینګ دي غوړګي بش او چاړه د اتفاق په ما راټینګ دي زه د خپل تهذیب د کور د منځ د کوټې ستن یم په
تماشه د خپل تالواله ګلشن یم د دې او د دې وطن د دې ولس په حال باندې غمجن یم هر وخت په تماشه د خپل تالواله ګلشن یم د دې او د دې دور د پیسو ځان سره زه هم د پیسې کړم د دور د پیسو ځان سره زه هم د پیسې کړم هر وخت هر څوک بهادر یم ننګیالی یم تورزن یم هر وخت په تماشه د خپل تالواله ګلشن یم د دې او د دور د پیسو ځان سره زه هم د پیسې کړم د دور د پیسو ځان سره زه هم د پیسې کړم هر څوک بهادر یم ننګیالی یم تورزن یم هر وخت په تماشه د خپل تالواله ګلشن یم د دې او د ستا هر څوک د بل دي خو که هر څه مې ستا نه کړه ستا هر څه که د بل دي خو که هر څه مې ستا نه کړه ای خاورې بیا ګیله کوه نیک نام به دروغجن یم هر وخت په تماشه د خپل تالواله ګلشن یم د دې او د دې وطن د دې ولس په حال باندې غمجن یم هر وخت په تماشه د خپل تالواله ګلشن یم د دې او د